یتبعون احدکم سبیل الرشاد او وی اغه کس امنه چې ایمان وروړي یو د قرجل مؤمن وی ښا اے زما قوم اتبعونی تابیداریو کے تاسو زما احدکم زخم خیم تاسو تا سبیل الرشاد لار د کامیابی یا قوم اے زما قوم انما هذه الحیات الدنیا یقینا دا جن دنیوی متاع تنوین د تقلیل د پارم دی او د تحقیر د پارم دی تنوین د چا د پارم دی تقلیل او رسنگ مانا بقوم یقینا جن دنیوی متاع لگ او معمولی سامان لگ دی تقلیل او معمولی دی بیکار ان یقینا دا جن دنیوی متاع لگ او معمولی سامان دی و ان الاخرت او یقینا آخرت هی دار القرار من عمل سیئه تنچا چا عمل کړو د گناه فلا یزانو د تو بدلن ورکول کیږي الا مثلها مگر په مثل د دقه سیئه د گناه او من عمل صالحا تنچا چا عمل کړی وی نیک من ذکرن او من سوه هو مؤمن فاولئک دقه کسان دی به داخلي کی جنت یرزقون فی روزی ورکول کیږي پی په جنت کی بغیر حساب و یا قوم مالی ادعوکم من النجات ای زما قوم مالی سشی دی مالرا ادعوکم چی بلم زتاسو الی النجات ولکی الی سبیل النجات لار دا نجات یا الی اسباب النجات و تدعوننی اوتاسو ما بلے الی النار الی سبیل النار یا الی اسباب النار تدعوننی لی اکفر باللہ تاسو ما بلے لی اکفر باللہ چیزو کفرکم پاننا پاک باندی و اشرک و شریف جلکم دا اللہ سر ما اغمابود لی سلی چی نشت دی زما سر بیهی پدق شریک باندی ما سره نشته دی پدق شریک باندې علم دلیل دلیل لا سره نشته و انا ادعوکم من العزیز الغفار و زبلم تاسو الی العزیز الغفار په طرف د اغه ذات چې اغه غالب دی الغفار او اغه ډیر بخون کې دی دوه صفات ورځې کړو جلالی او جمالی لا جرم انما تدعوننی الیه ليس له دعوت فی الدنیا لا جرم خامخ انما اغه معبود باطل تدعوننی الیه چې تاسو بلې ما الیه الی عبادتی دا غی عبادت تا لیس له دعوت فی الدنیا نشت دی دقا معبود باطل لپارا دعوتن قبل ولد بلنی یو مانا نشت دی دپارا دعوتن حق دبلنی دو معنی میں اکلے ہاں دپارا نشت دی دعوتن اجابت و دعوتن قبل ولد بلنی فی الدنیا پا دنیا کی کتی بلی پتا باندې تکلیف تھی پتا باندې مصیبت تھی او دی بوت تکی ناستے تانا مصیبت نشی در کولی لیس لہو دعوت نشتے دا پار قبل اول دا بلنے یا نشتے دا پار حق دا بلنے پی دنیا پا دنیا کے ولا پی الاخرت ولا پا آخرت کے و انا مردنا الاللہ او و انا او یقینا مردنا و پسی زمونگا الاللہ اللہ پاک دا و ان المصرفین او یقینا مشرکین چی دی ہما صاحب النار دا خاوندان دا اور دی فستذکرون ما اقول لکم فستذکرون ما اقول لکم زرد چی یاد بکڑے تاسو ما آغا خبر اقول لکم جزی تاسو تکوما ویما من النصیحت و فوید امری الاللہ او زا حوالکوما امری خپل معاملہ الاللہ اللہ پاک دا ان اللہ بصیر بالعباد یقینا اللہ پاک بینا دی بالعباد بخل بندیانو باندے فاراد فرعون قتلہ دا وصل والا مظہری لکھ فاراد فرعون قتله نو ارادہ وکړه فرعون د دل قتله نو الله وی فوقاه الله نو بچ کړو دل را الله پاک سیئات ما مکرو سیئات ما مکرو د ناکار اغه تدبیرونو نه چې دوی کړو سیئات ما مکرو مانه می سوکړې د ناکار اغه تدبیرونو نه چې دوی کړو وحاق بآل فرعون او چاپیر شو بی آل فرعون پا فرعونیانو بان سوء العذاب ناکار عذاب النار یعرضون علیہا النار یعرضون اور چلے یعرضون علیہا پیش کولی بشی علیہا پا دی باندے غدو ون سباہا پا دی فرعونیانو باندے دا قبر عذاب تا اللہ اشارہ کی ہاں پا وقت سبا کی وحشین و مساءنو پا وقت بیگا کی وارکے و یوم تقوم الساعة او چکل ارز دا قیمت شینو گورا عطف دا ستقاز کی دا تغایر کنا نو النار یعرضون علیہ غدوم و وحشیا دا ځان له عذاب دی و یوم تقوم الساعة او چکل قائم شی قیامت نو ادخلوا آل فرعون دا ځان له شکو نشو نو اغا ځان له عذاب اغا دا قبر عذاب دی و یوم تقوم الساعة او چکل قیامت قائم شی نو ادخلوا آل فرعون ادخلوا دا پرشتو ته خطاب دی اے پرشتو ادخلوا داخل کے آل فرعون فرعونیان اشد العذاب ناکار عذاب دا نو دا قبر عذاب دا دا قرآن مجید نا باقی دا ثابت دی ہاں پیش ابھی کو نہ و از تہا جو نہ فنارے وسکر اللہ پاک فرمائیات کہ از تہا جو نہ فنارے چکلا
دقا کافران دی دوی با جگڑ کئی فی ناری پا اور کی فیقولو دعافاو تفسیر دار وی با اد دعافاو کمزوری عقلا و مالا لا بدنا عقلا و مالا لا بدنا چی کمزوری دی دا عقل و دا مال پہ اعتبار سرا نکی دا بدن پہ اعتبار سرا للذین وی بدا کمزوری آغا خلقو تا استکبرو چی اگوی تکبر کردی دی انا کننا لکم تبعا انا یقنن منگو لکم دستاوس دا پارا تبعا دا تبع دی دا جمع دا تابعون دا تابدارو پی دنیا پا دنیا کی دستاسو فحل انتم نو آیا یہ تاسو مغنون عنا لرکون کی زمونا نصیبا سبرخا من الناری دا اورنا مغستاس تابداری کڑی وکن او سوکے کنا پروجہ کی استاسو جلسو پس درغلی قال اللذین استکبرو انا کلن فیها قال ابوی اللذین استکبرو آن حلق استکبرو چاگوی سکڑ دے تکبر کڑ دے انا کلن فیها انا منگا کلن فیها کل واحد مننا ہر واحد زمونا فیها پدے کے بپراتیو انا من کلن ٹول کل واحد منا ہر واحد زمون فیہا اب پدے اور کی پروتی ان اللہ قد حکما یقینا اللہ پاک قد حکما قطی فیصلہ کڑی دا بین الاعضاء بین العباد پمز دا بندانو کی وقال الذین او ابوی اغا کافران پن ناری چاگا پا اور کی دی کلب ہوئی باس ٹکے بہت سر لگے ہا ہین اشتد علیہم العذاب ہینا پا اغا ٹیم کی بوئی اشتد علیہم العذاب چی سخشی پا دی باندی دا عذاب چاہتا بوئی لخزنت جہنم داروغا دا جہنم تا سوکدارانو دا جہنم تا نگرانانو دا جہنم تا ادعو ربکم اغوارے ربکم دا خپل ربنا یخفف چی آسان کری عنا زمونگا یومن دا دی یومن مانا رہتا تا سوکدارانو قدر یومن یو ورزے چی آسان کری عنا زمونگا قدر یومن فمقدار دے اورز من العذاب دا عذابنا قالوا ابوی اغوی اولم تکو تاتیکم رسلکم بالبینات اولم تکو آیانو تاتیکم چی درغلیو تاسو تا رسلکم پیغمبران دست تاسو بالبینات پا واضح دلائل سرا تا پختو ترجمہ بچی لگی قالوا اغوی بوی بلا ولی نراغلیو کر قالوا نو فرشتی بورتوی فدعو بس دعا گانے کوئے دعا گانے کوئے چغی واہے مظہری وی قالوا استہزاء دا بورت استہزاء وی دازے گئے وما دعا الکافرین نہ دبلنا دا کافرانو الا فی ضلال الا فی ضیاع مگر پزیا کدا یعنی پا برباد ہے کدا سابقا بیان